وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعسكارو ودعاقانو متعلق دا مبارك درسنو او باغ السلسلة كي نند الله بتوفيق سرا شلم درس دي باخرني درس كي او باخرني نشست كي دا قرآني دعاقانو بعلى خبر روانو اغا كمي دعاقاني دي چه قرآن كي رب العالمين یاد پخانو نیکانو خلکونه را نقل کړی دی، یاد پیغمبرانو په ژبه باندې دغه دعاګانې راغلی دي. یا الله خولی دغه دعا دغه دعاګانو باس روانو. نو آخرنۍ خبره دا ذکر شوې وه چې د جنتیانو دعا، د جنتیانو څه دعا ده، هغه هلته تفصیل شوی. داغینا بعد وی چی دا مسائبو یعنی دا مصیبتونو او مشکلاتونا دا نجات حاصلولو دا پار دعا، دا مصیبتونونا او دا غمونونا دا وطو دا پار دعا. پا بل تعبیر سر حدیث ہوا ہے، پیو چا باندی غم دی، پیو چا باندی سخت دا، پیو چا باندی مصیبت دی، او اغد دی مصیبتنا وطو غواری او نجات غواړي، دا غي د پاره دعا یا ذکر چې دا قرآن کې خوښ شوی دی، الله رب العزت خوښولی دی. دا خبره یاده کی بار بار زه دا خبره کومه او بیا بیا بیانو چې دا خبره زموږ ذهن ته صحیح پریوزي چې دا دنیا دا ځای د امتحاناتو دی او زید ابتلاعات دی او د مصیبتونو دی، دا زید راحتونو نه دی، نه د دمی دی او نه د همیشه د اوسیدو دی. نو دلته همیشه اوسیده نشتی، دلته همیشه راحت نشتی او دلته همیشه خوشحالیانی نشتی. نو کله چې په دې خبره باندې ته پوه شي نو زړه کې به دې یو اطمینان او سکون پیدا شي او صبر به د پکې پیدا شي او سلا بده بگی پیداش او دا غم او مصیبت پا دیو پوشی چی دا یوازی پتا باندی نده، بلکه سمرا انسانان چی دنیا کی دی اگا طولو دا پار دا خبر یو شانده چی کلب غمی، کلب خوشحالی، کلب مصیبتی، کلب راحتی. دا دی مصیبتون دا وطو لار سده، دا وطو دیری لاری دی. یوال ار پا که داده چی تا دعا او ذکر روی کم چی قرآن کرا گلیتی او انشاءاللہ دی کتاب کی مستقل یو فصل عمر روان دی او باب حدیثون کی چی کم اذکار او دعاگانی خوشیوی دی دا غم دا ختمولو دا پارا او اگر دا حدیثون خبر دلتا قرآنی دعاگانی ذکر کیه، قرآنی دعاگانی و اذکار التا او بیخ تفصیل لازی دا مصیبتونو ندوتو دا لار غلطه ده، کما چې د ډیرو خلکو په ذهن کې ده چې راغلی به پی غمی او مصیبتی او دې د دې مصیبت نه وته غواړي د الله په نافرمانۍ سره، دا نشي کېدی چېرته. لکه د الله نافرمانۍ څنګه یو سړي باندې مصیبت غټ دی، غم پی راغلی دی او دې د جاهلیت او د کفر خبرې کوي، نو په دې سره ګوره غم او مصیبت کمیږي نه بلکې زیاتیږي. په تقدیر باندې اعتراضات، پا اللہ بانی اعتراضات، ہر زکی خلوازنی ولی دا شکوی شکایتونا، بس جو مر شم، بس جو ختم شم، او جو تبا شم، او جو لالو او غرک شم، او دا شو دا شو، دا دا مصیبتون دا وطو لار ندا، او دا دا انسان بے وفائی دا اللہ سر، چکل پا اللہ نعمتونو کی کنا، نو دے وقت پا خلکو تا نرائے دے، یعنی اللہ چھو سر دیتر توجہ ساتھ اللہ چھو سر احسانو کی
نو اگر احسان نہ رہے دی ہر چاہتا لیکن اس اللہ والا رزق ورکو نو دی ہر چاہتا دا نوی چاہتا اللہ مالا رزق را کردے دا پراخ اللہ دارا کرو اللہ دارا دا نوی چاہتا آیا ربی ماری دا او بس قرضی دی او بس مصیبتون دی او بس غمون دا بے وفائی دا چاہتا بیشمار نعمتون تا نہ رہے دی او یو غم و مصیبت را گلے چی بھائی کم خیر دستا دا پارا اگر تر یادے ہر چاہتا یادے شکوئے کے نو پا دی طریقے سے غم کمی گی نا زیادی گی دا شب باز خلقوی چی غم کمی دو یا دا ختمی دو یو لار دادا چی تا سندری و غزلی و ٹپی واوری یا بازوی چی چرسو سگرٹ و سرو لگی یا بلس نشو کی نوی دیس رغم رکی گی دیس رغم نو رکی گی دیس رغم زیادی گی دو زمانلو خبر دا چی او سڑی دید اللہ نا فرمانی که دا غم دی ختم شو دا غم راوسته دا چا کرده دا اللہ ختمی بے سوک دا اللہ بے ختمی نوچی راگ اللہ نمانی او بیاوی چی رغم ختم شو وسته سوچ بیو کن یعنی کوم آغا کار چی آغا دا اللہ نا فرمانی دا اوالم چی دق اللہ را لدا غم ختم کی او نیشی کہہ دی کتا دا غواری چی دا غم نوزی کم غم او مصیبت چی اللہ را وستے دے ویم دا دق اللہ اومنا کم اللہ چی دا غم او مصیبت را وستے و دا غم پلاس کرے دے ختمول شتی یو دا ذکر قرآن کی را گلے دے دا ذکر دا دعا دا یونس علیہ السلام پا جب را گلے وا کلے چی یونس علیہ السلام مختصر چی توست دا پتی چی دا ذکر اگر کلے کڑے دا دعا یونس علیہ السلام دا خپل قوم نخپشو قومی نمن لی ایمانی پی نرودو اللہ نین و علاقی تلے گلو دے نوچی خپشو دا اللہ حکم تے انتظار ونو کولا پکر داو چی اللہ حکم تے انتظار کردو چی اللہ سوئی خپشو لات کشتی کسور شو بید اگر کشتی وزن زیاد شو پی سلپ دیو شو چی و کس بتی ابو تا دانکی ناغوی چی قرآن دازی وکو قرآن دازی وکڑنو بایی که دا یونس علیہ السلام نوم رووتو ناغوی دا دیر خسده دی دا خود دیر مخوریز و دیر قدرمن سده دنو دیخو دسر دیسی نیشو کولی چی دی و بوتو رو دنکی پا دویم پیر بیا بیا داگا نوم رو خاتو پا دریم پیر بیا بیا داگا نوم رو خاتو او که دوی هر سکڑه وی نوم با دا یونس علیہ السلام را خطیزه که چی عرش ور آخر اکی مجبور شو آگوی بس سید از تیاری وروی دنگل اوبو تلان دی و محیو تا پا انتظار ولادو داگا خیط تا یونس علیہ السلام لار اللہ دا خبر قرآن کی زی پا زی ذکر کردی دا وذنونی اِذ ذهب مغاضب فظن اَلَّا نَقْدِرَ عَلَيْهِ وی داگا پا گمان کی دا خبر نو راگلی چیزا پا دبانی تنگسیہ راولم یعنی یونس علیہ السلام پا زرک کی دا خبر نو راگلی چی دا ما چی کم کارو کو دا اللہ حکم تم انتظار ونکو کی دی شدید اللہ سا اللہ پا ما بانی دا خبر را تنگ کی دا دا کپا ذہن کی نو را گلی او دا مئی خیرتی تا ورا گلی آغا زکی اللہ وی فنادا فی الظلمات نو دا آغا تیرونا دا مئی دا خیرتی نا آغا آوازو کو اللہ تا دا مئی دا خیرتی تیارا بیا دا وبو تیارا بیا دا وریزو تیارا دا شپی تیارا او پا دی دوم را تیارو که اگا رب العالمین تاوازو کن ما ترکسات مخیو کن چی مصیبتون نواتو لارداده چی تداغ چا سر رابطه مضبوطه که چا چی مصیبت راوسته ده دا پا نور قسو میسونه که میگی دا مصیبتون او غمونه گره نه دا چا تا بینولو بنده که میگی نه چا تا دا انسان دا طاقت شتی چا غیر دل کم کی چی سو پور اللہ نی بوخت دی او که یو کس تاس رسوک مندم ہوئی گا نا نو دام یو سبب دی چی اللہ گر زولی دستا دا پار دیتا پزرک اللہ چولی چی تاس را مند ہوئی او دل دا طاقت اللہ ورکڑی تاس را پا دی غم کی مند ہوئی نو خبر طول اللہ تا واپس کی او چی اللہ ونا گواری نو پا دی یو مخلوق نا چی دا طول مخلوقات زمک عثمانو کی جسم ردی راجمه شی تا لسوک فائدنی شی در کهوله او نتا لسوک نقصان در کهوله شی او نتا لسوک نقصان در کهوله شی چی سو پر اللہ نی بوخته دی دا آغا زین آغا آوازو کسیوی اللہ وی فنادا فی الظلمات
ألا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دا أواز قال لا تكرهوا لا إله إلا أنت نشتي حق دار دا بندقي مگر تي سبحانك اي رب پاكي دا تالرا إني كنت من الظالمين يقينا يمزد ظالمانونا. دخبلي خبري إقراري وكو چي مال الصبر پكارو إقراري وكو الله تعجزير أحكارك قرى الله رب العالمين داسي پوها ذات تي چي ديزي كي يونس عليه السلام دا ندي ويلي چي ما دا ميد خيرت نرو بس ويلي دي ميدي ويلي والله پوشو تا الله تخبل غم و پرياد كوا الله بپوئي كي تا الله يدوا الله تا پتر جستا پزلك سا حاجتون دي كتر حاجت بيانم نكي الله تا پتر الله تستاد دي تفصيل ضرورتم نشي جي تو تدوي جي الله ما تدام صلاة ما تدام نا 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 دا سر تفصيل مبينه تا الله يدوا الله تا پتر جستا پزلك سا تي او الله تا پتر جستا كم غم و مصيبت تي الله سوي اغيتونو كي مخكي فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الله يمن واوري ذا خبر دا ونجيناه من الغم اكم غم كي جبروت دا غينا مرويستو الله وكذلك ننجي المؤمنين دقشان الله يمن مؤمنان دا غمون نرو بس دا ذكر شكم دا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أدينا زمان خلق ندي خبر أكثر خلق دينا ندي خبر أو حديث كده رزيو إن شاء الله دي كتاب كبرام شاقا حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وي چه دا چاية وحاجتي أو دا ذكر پكي اوي أو دا لاني اغواري يا مصيبتي يا غمي او دي غوالي چه اللي لريكي او دا ذكر بكي ووهي رب والعالمين دا غم ختمي دا مصيبت لريكي دا حاجت بوركي يوازي سرب دا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ندا سيو دومخا دعا دا چه وصلاو چه ما تيادیگينا كتسرف دا ويدا مصيبت بوخي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بس دا كافي دا الله تفتر جستا كم مصيبت او تسوي الغوالي الله تا صرف دقا پرياد وتك ولا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين او دا پا آغا وقت يونس عليه السلام ويلي وچه دا يعني دوتو سا اميد ظاهيري جي حالات تو گوري سا اميد خنو دا مئي خيرت تا وسره لارشي بلي كي پاتي سشو اميد دا غتر لشو دا الله سره او دا سي رب سره رابطه وساتلا چه اغا هر قسم لار پیدا کوله شي ستا دا بچ کوله دا پارا گوره نم موسى علیه السلام لئے لار پا دریاب کی ویستا ویستی وکا نو ویستا غلا لار لار والا ویستا او گوره نم دا موسى علیه السلام پا سندق کسنگ حفاظت کرن او گوره نم ابراهیم علیه السلام لئے گرم ور یخ کرن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا غار کے سنگ ساتھ لے او بیدی سے رازہ نو کم رب چی دا کارون کولیشی نستادا معمولی مصیبت او غم لری کول آگا تسگران خونے تھی خو مسئلہ موتا کی دا کہنا موتا خو گیلی شروع کو باز پا کہ ولیازو باللہ دا اللہ نے گیلی شروع کی ولیازو باللہ دا خبری پا خلم نرازی خو دا خلے کی ہوئی اللہ منگلی دلی بس گوٹی گوٹی جون دے سپک جون دے مرا دا سجون دیو دا سجون دیو دا سا خبر شو صرف دی دلاسی چی دو روپی کمی دی صرف دی دلاسی چی اٹھیم روٹی کم شوید صرف دی دلاسی چی دل پر آگلے دے معمولی تکلیب پر آگلے نن میں یو کس یو معشوم آگلی دو پا دے انٹرنیٹ کی چی اوڑی کے معشوم ہو دا یو خپے دوم رو چی دا یو کس دا گھٹ سڑی دا اوچھا تولو ناو اگر تخبو تو پرتو اگر جلل اڑکے ماشو او دا باز بچی معمولی رزقی سکمی راشی ملوی بس گوٹی جوندے کمی یو زیتی یو سادو کتب رکی
شكر ده الله ناداك. نو ده غمنا مصيبتنا الله تردي ختمه سجران ندي قلت له الله سر بيته مزبوطك. او الله قران كي سو من يتق الله يجعل له مخرجا او سوق شي الله يريجي كان يقول كده سوق شي الله يريجي دت الله لار اساني ده مصيبتنا دوتو سوق شي الله يريجي نجيبتاكي تقواني ولا نيدي او شكوي شكايتونا كي ود الله نفرمانين كي بروت نستاغمونا بدا كم زينا ختمشي نو دايو لارد دا غمونو دا ختمولو چه سلا دا ذكر وي دا مصيبت پا وقت كي دا غينا بعد وي پا ايمان بانده دا استقامت دعا مطلب دا مضبوط پاتي كي دو دعا دا دي سر طول نزيت غم پا کار دا زمانگا وابسوس داري چه دي سر زمان غم نشتي يعني من کچر تا کور تا هيو پینزه سوريال رودو گنا نو دا سي پا سوري ورن نباسو تبوي چه بطا لگا سي چه دا پینزه سوريال چه وی نشتی زا نشتی ستندر براولی گی زیت نزیت چیتا معمولی ورز دو تکلیب پای گئی خبر ختم شو دی با دا پینزی سوریال رالی پا یو زیب ورن باسی و بلزی ورن باسی و بینک بیک دی و کتشوی و برشوی و تالا مادر کردی و تا مال را کردی بس و بکی دا حلالوم حساب کئی دا پیسو چی مصبخین چی ما دوڑی روڑی ونو آگا یو ریال و پینزیش حلالی او اگر لس حلالی وی او اگر پینزه لس حلالی وی دو بروس را قدر دے دی پیسو چی پا حلالو کم چا سر گنجائش نکل دو مرا قدر دی کم چی منگ سر قیمتی سے دی اگر ایمان باقی منگ سر بلکو سوچ نشتی چی دا ایمان یار زمان زیاد شو که کم شو دا ایمان زمان کم طرف تروان دے سی چرت پینزه میں انتمزان سر سوچ کردے چیستا دا ایمان کم طرف تروان دے تا پرون پا ایمان کی خوی که نن خی تا کال مخ کی خوی که توس خی ستا دا ایمان پا کیفیت سر چردی تیری سوچ کرے زیم جلی لگ خلق بیدی تا بے سوچ کرے بلکہ کلا پا دی زمان خپنی شی چولی منگتا تا کپیران خکارو سو زمان خو ایمان دا سی دیر ہے بازو لسان و حالهم لکا حال داوی اگر کبا جمع نوی چی زمان خو دیس ایمان دے لکا سنگ جناب ابو بکر صدیق ایمان دے ولی زمان ایمان لسی چل ایمان جیسے کافر ایمان نا ایمان دا کمی کی زیتی گا مؤمن سر دا دی غمی لکا حنظل رضی اللہ عنہ گوری ایمان سر جس لی غمی اسنگ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر ملاو شو پلا رکی مخیل ولو رکی ابو بکر اتوی حنظل سنگی وی حنظل منافق دی اتوی سبحان اللہ حنظل تا خوچت مسلمان سر تسنگ منافقی وی گور ما سو چکو دی خبری تا دی پیغمبر سر چمنگ ناسیو اگر تا دی جنت و دی جہنم و دی آخرت باسکے و دی اللہ باسکے زمنگ دی ایمان بل شہنی کور تی چرا شو دی بچو سر و دی خپلوانو سر بے کینو گب شپ لگو خبری تیرے کو ناغو تی نا دی سر تن منافق کی گئی اغوی نا دی سر منافق کی گئی التا زمان حالات تو گر و دلتا حالات تو پیغمبر لخبر اولا ناغو فیصلو کر دی خبری تا حنظل رضی اللہ عنہ اس تا منافقت کار ندے کرے تا چی کور تا ورشی لازم با دا بچو سرکینی تا با لازم دا خیص سرکینی تا با خبری اتنی کے دا غت منافقت کاری چی دل تزما دی حالاتو تا گورا و ال تزما دی حالاتو تا گورا اللہ جی رحمو کی باغبان دی کزمان دا حالاتی لی دلائے چی دے خو صرف دا کور والا سرکین است دا دے منافقت گنی چالتا حالات دی سر ولتی سری او زمانگنا اللہ بلکل یر دے و بیان پزان نی ایری گوی چیر منگو منافقانی بلکل رانا اللہ یر شاید چطر تک خطا منزو کو اگم کلا دا کٹ پا خواکی او کلا پا کور کی او کلا با تبجی اخفل مرزی سر او کلا ایونکو سر او بیان گور ایمان زمانگ دا غر پشان ایمان دا خوزی گی نا دا غر پشان ایمان دا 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 آغا مسلمانانو سوچتے چاہے آغا کمزوری مؤمنان دی اچھے تو ایمانونو والا یریگی بقبل ایمان باندی او دارا تووہم دا ایمان دا کمیدو اخیری حد سدے دا وارا ایمان کم وقت پوری کمیگی ایمان دا کمیدو اخیری حد دادے چاہے یو سڑے مرتد شی نو مالا بس سوک دا گارنٹی را کی مالا بس سوک دا گارنٹی را کی چی زما دا ایمان دغ حد تنیش رسے دے سوچتی گارنٹی والا لا سوچت کیو کس کمی دا مضبوط ایمان وائے چی دا اسے یقینی چی دا مرگ پوری زمان دا ایمان چرتم دغزی تنیش رسے دے
يوم نوي چې مزر ګارانټي او ناس داسې او مطمئن داسې لکه بچی تاسو پوره په ایمان کې په دې باندې ریده پکار دي نو په ایمان باندې د استقامت لپاره دعا چې زه په دې ایمان باندې مضبوط پاتې شم. سورة آل عمران آیت نمبر اتم کې رب العالمین د راسخین خلکو خبره کړې ده والراسخون في العلم. الراسخون في العلم معنى فعلم كي مزبوط خلق علماء داد علماء ودعاء دا اللي رانا قل كريت فعلم كي دا مزبوط خلقو اقول اللي جي چاته فعلم كي مزبوط خلقو وي خدا خلق بهم سوكي كنا كنا معمولي خلق بي چلوي والراسخون في العلم فعلم كي مزبوط خلق أقول دا دعاء غواري سوي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا رب زمنغا مكة وزرونا زمنغا ورستو دينا چتا هداية را كره دي منت وهب لنا من لدنك رحمة أو روبخ منت دخبلت ربنا رحمة إنك أنت الوهاب يقينا تبخون كي ذاتي يات وركون كي ذاتي وركركي سمرة خيستة دعاء ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا رب زمنغا مكة وزرونا زمنغا ورست الدين تتا منغتا لار دي إسلام خوري وهب لنا من لدنك رحمة ودخبلت ربنا منغ لراك رحمة إنك أنت الوهاب تب إشمار نعمتنا وركون كي رحمتنا وركون كي ذاتي تتا دعاء تغوالي أولا يقبولك أستاذ أزلك كوك نكي دي إيماننا نور ترى الله نسقوال ورب الكعبة ده غريبي سر گزاره کیږي وسمره به غریبانه نیو که سره غریب سمره وي شپته کال عمر وي پنځوس گزارو سره بوش روټي کی کمی ده بدن کی بیماری ده بچی نشتی بل مسله بل هر څه سره گزاره کی خودی کی ګوره گزاری نه کیږي چې ایمان مې کم شو زه خیر دي دی گزاری نه کیږي. ډیر مؤمنان د دنیا نه تللي دي سره د ایمانه او انتهایی پا مصیبتونه که براته خوچه دا خبره اونه کده چه آخ طول جونی پا تاوان که تیر کزه که چه پا مصیبتونه که و خلق مؤمنان ولا دا خبره یادی و خوش قسمت و ایمان زن سر قبر تاوی و نو دا دعایه دا که او بیارتم و بیارتم کم چیز ما دی مخون و تسریف گوری الا دا که ذهن دیر تیزه و قرآن و تیاده اگوی تفاو معلومه ونور اسی دا چاہتا دیسی پا یو پیر او ری دوسر نئے دیکی انکا انت الوحاب دلتا وہ فائدہ ذکر کو یقینند بی حساب ورکون کئی یا بغیر غختون ورکون کئی منگ دا اللہ نسی غختلی نی اللہ را لرا کری یعنی دیر سدی سری چی منگ دا اللہ نی دی غختلی دا منگ سر جی دیر سدی دا منگ دا اللہ نی غختلی دی کر دیر بگی منگ نی دی غختلی ندي وقتي ولا راكلي ده مطلب ده الوهاب وده بعض خلق جوي كنجو لانه وابي ده او ده وابي عندي او نسبة الوهاب تكي ما الوهاب خد الله نوم دي الوهاب ده الله نوم دي بدا شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله كم جي بدي مبارک از مکہ باندی را پیدا شیو توحید دعوتی کرو اگر تا نسبت کئی نسبتی مغلط تیر اگر محمد و بیاو محمدیان ویدے خلکو تا و دا اگر نتختی نو بیای نسبتی اللہ توکو الوحاب دا وابیان تی خدا فائدہ یاد کئی پا دنیا کی دا زمکی پا دی مخ دیسی فرق نشتی دیسی سوک نشتی جزان تا بخپل وابیان وی دا دوی پر نمو ورطب پلا اوز منگ تا وابیان ہوئی منگ کم زی کیوئی ری چی منگ وابیان ہوئی زمانگ پچھتا پس جی کی دا بیان را کرے چی منگ یو فرقی و اوز منگ نمو وابیان دی او منگ تا خلق وابیان ہوئی او منگ تا وابیان پا دیوئی زکی جی نا منگ کچھتا زن تا وابیان ندیوئی نو دا ذہن لک کولاو کئی ذہن لک کولاو کئی ایجی وابینا وابی تکینا او یا وابیانو نا زمانگ پا دی ملک صرف نو دے بر صغیر کی پاک و ہند او افغانستان او دا خوشا بنگلدیش او دا ملکونی چی ال تا دین ایو قسم کنزل جوڑا شیر چی تا چاہتا کنزل کے وابی ہوتا ہوا
خانو مولای سے با منبر تو خیجی دا گورا وابی دے عوام غوگونو اللہ سوڑی توبہ یا اللہ توبہ خانو دے دوم را نکی چی دے مولای سے پسی ورشی چی مولای سے اور خما پا دے وابی تکی پوکا دا وابی ستا ہوئی اور خما پا دے پوکا دا بیا دے وابیانو نظریہ ستا ما بے پوکا نو ندا تب کوشتی چی نظریہ ستا ندا تب کوشتی چی دا وابی ستا ہوئی ندا تب کوشتی چی آیا دیسی سوکشتی چی زانتا وابیان ہوئی خوچی اوی وابی دے بس لکسنگ چی شیاغان و روافظو منگ تا غلط تاریخ بیان کردے دا کربلا او اگی اثر کردے پا جاہل و مسلمانانو بانے خصوصا زنگ بای تربونو باندی نو آل تا چاہ تا سو کنزیلی کیوی سم دا یزید زویلی دے اس دا یزید رحمه اللہ نا خبرو منلی چلا یزید سوکو آئے دا یزید دا حسین رضی اللہ عنہ پا شہادت کلا سو او کنو خو بس خبر او ری دا شوی دا جی پلانے دا یزید زویلی دا ظالمو او بس اگا ویلے کی گی نو دا غیشان زمان ملکونو کی در تک ویلے کی گی پلانے وابی دے نو دا وابی سی شہ دے خکری دے کبلا دا سی شہ دے آخر اس منگ تا وابیان وینو الحمدللہ زمان پا منحج کی یا زمان پا بیان کی زمان پا درس کی آخر کم شہ دے چاہ دا قرآن حدیث سر ٹکراو کرو خدا اسی دا پخان دا باطل پرسو دا عدد را روان دے چی پا دے حق پرسو بانی نمونے ہی دی لکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کرے نبوت ملاو شو نو آگا ٹیم کی چاہ با ایمان روڑن دے مشرکینو بوتا صحابی وی صحابی او دا صحابی اب اچاتے وی وی دا دین پریخو یو مذہبی منیشتی اس گور دوی دا تبقوس نکی مخی مذہب آگا سنگ پریخو دے صحیح مذہب تو خواگا اس روا وڑی دو او تو یہ مذہب پریخو دے نو دا قسم نمون دے دا پارا با یخودو چی دا عوام دا دی دعوت نو تختی نو دا سیو فائدہ من ذکر آرہ انک انت الوحاب الوحاب نم دا اللہ دی دا غینا بعد وی دا گناونو دا بخنی او دا اللہ دا رحمت دا حاصلولو دا پار دعا من کی ہر سڑے دا گواری چا اللہ زمانگ گناونو بخی او اللہ منگ تا رحمت را نصیب کی دا ہر مؤمن ارمان دی بلکہ دا طول تگو دو چی زمانگ کم دیو دا کوشش دیم دا قید پار دی چا اللہ زمانگ گناونو بخی او اللہ بھنگ بانی رحموکی نو بدی کی یو سو دعاگانی راولی دی مولف چی دا طول با قرآن کی را گلی چی دی قیمتی دعاگانی دی او بار بار دا تویم دا یادی کی غواری دا اللہ نا دا دعاگانی پا سجدو کی پا تاجد کی پا عام وقاتو کی ہر وقت کی اولنی دعا دا سورة الاعراف کی دا سورة الاعراف آیت نمبر دیرشتم کی او دا دعا غختی و آدم او بی بی حواء علیہم السلام چی کل اگوی دا جنتنا روی استیشو ناغوی سوی لیو اللہ تا ربنا ظلمنا انفسنا اے رب زمنگا منگ ظلم کردے پخپلو زانونو باندی و ان لم تغفر لنا و ترحمنا او کچری تبخن و نکی منگ تا و رحم و نکی پا منگا لنکونن من الخاسرین نخام خاشوب منگ دا تاوانیانونا سمرة قيمتي دعاة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ألا تبكي جزيم راه كارشوا شي ألا ما زان سر ظلم كره أو يالا كتما ونبغي أو تبا ما رحم ونكي نو يقيني زر تاوانيانو نيما دويم دعاء را ولدا سورة آل عمران كده دام اللا دني كانوا خلقوا دعاء را نقل كده سورة آل عمران آیت نمبر 14 ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا اے ربا زمنگا ایمان راوڑے دے منگا بس بخنو کی منگ تا زمنگ دا گناونو وقنا عذاب النار او بچ کی منگ دا وور دا عذابنا ربنا اننا آمنا اے ربا زمنگا منگ ایمان راوڑے دے فاغفر لنا ذنوبنا نؤبخ منگت گناونا زمنگا وقنا عذاب النار او بچک منگ دا عذاب دوورنا دیزکی او فائدہ دیزکی نیک عملی اللہ تا وسیلہ کرے دے سیشی اللہ تا وسیلہ کرے ایمان ایمانی وسیلہ کرے دے کرے چی اللہ منگا ایمان را وڑے دے نو منگا اوبخا دیتوی نیک عمل وسیلہ کرے دریم دعا سورة المؤمنون کی دا
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا. اے رب زمنگا ایمان روڑے دے منگا بس بخنو کی منگتا او رحمو کی بمنگا وانت خیر الراحمین او تغور اید رحم کون کنا یا تغور رحم کون کی. ربنا آمنا اے رب زمنگا منگ ایمان روڑے دے فاغفر لنا منگتا بخنو کا وارحمنا فمنگا رحمو کا وانت خیر الراحمین او تغور رحم کون کی. سلو رمى دعاء سورة المؤمنون كده دام يوصل أتلسم آيتك رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أو ده دعاء الله بيغمبر تخوري ده هاتي دي سواء سمرة قيمتي دعاء رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اي رب الزمان ترى تبخنوك او ترى بند رحمك او تغور رحم كونك يا تغور رحم كونك سمر خيستو عاد رب اغفر وارحم وانت خير الراحم. ما تصمخ كده خبر ذكر كده دعاء باداب كده رجي لندي او غندي دعاءني ده الله نغوري لندي او غندي وده سمر لندي ده او سمر غندي ده او باتي بكي سيشو سباتي شو ها يا الله ما تبخنوك فما رحمك وسباتي شو سباتي لي چه اللہ در تبخنه وکڑا او اللہ دبانی رحمك خو خبر اللہ ختم شو خبر خو طول ددا چه اللہ زمان گناونا وبخی او اللہ فمان رحمك نو چه اللہ ربانی رحمك او اللہ رت گناونا مابكي نو بخو ددین اخوا من سقوان او سمر ولد دعا سمر آسان رب اغفر وارحم وانت خير الراحم. او سوك چه شوق لري ناغت لدي يا دول بس قراد ندي سوك چه لدي شوق لدي ناغت لدي يا دول قراد ندي پرون ما سره يوم القري رابطو كلا ناغت خبره كولا لدي چه الحمد لله ويبن درسونا پا شوق قورو او بما تدوي چه دا تفسير چه کم ويتا کرده ده روجه كي دا بار بار ويزاورم سوسو پيري ما ختم كو او دا خوشحالی خبر داده چی زما والدی سلور سپاری ترجمت یاد کرده او مشرخز ده سلور سپاری ترجمه اگه دا روجی نه دی وقت پور یاد کرده ذهنی لک کمزور دن اوی ٹیم پکی دیر علی مازلک کیو میں ذهنی کمزور دی خو ذهن تیز دی تراشو گوری چیزه تا زوانان وخیم چا اویل دا سورت و ناس ترجمه نورسی سورة إخلاص ترجمة دور ده شوق واري الدين إذا دكول ندي أول كده توفيق ده الله ده يديك وشك نشتي لكن بعد شوق يو أسك يناستي ده وسيش لا يو سري بديزي أوري ديزي تكو زي بديزي أوري ديزي تكو زي بعدين بلا رواني ده ديسر سوجي ده درس كي سوي ده سوني بي ملگرو سر باس کی سبالے دا سوچی چا مسلمات یاد رکھنے دا یاد بل ملگری تے بیانی بل تا دا شوق دے دا خو واضح دا طول سر بانی دا حالات راکھ دی لکلے چا منگ سبقونے وی او تا سوکے با دیر ملگری پا یا پا دنیاوی نوشتیانو کی پاتی شوی یا دینی کی خو ہر دا گئی کہ منگ سر دیر ملگری پاتی شوی دے پای کی اسو مخ کی تلی نو طول شاہ تا پاتی شوی دے کدیسی نه طول کو مکی نہیں دری گیا حالانکہ حضر شیوی گرے طول دی حضر شیوی طول دی اولی دا یسو مکی تری شوق جذبہ وا چیز سکول غوارا ما منگی او وقت کی دا عمدت الاحکام دا کتاب ندر پرون چی منگ درس کم دیکی تقریبا 1500 حدیثو ندی نو دا منگی یادو پا وقت کزا متوسط کی اوما یعنی دا وقت کی عمر رسوی پینزل اسکالا سوار اسکالا زیادت شپار اسکالا دقی کتاب منگ بانی مقرر کرو شیخ چی دا بلازم یاد ہوئی نو منگ سر یو الک سبق پی دا یمنو آگا آگی ورس با استاز پس راگ پا شیخ پس یو خبر شروع کرو آگی سر پا جڑا شو آگو تی اولی جاری وی دا حدیثون از دوم روی ما کور که خدا ما تیادی گیره
ذهن داغه لك کمزوره دوره کوشش کو خدا دیگه نو هغه استاد داغه سخت حوصله ابزایی وکړه او صفت یې کوی ته ټول نه تکړی چې ته په دې جاړې چې ما ته حدیث نه یادیږي تا هغه خلک دي چې دا مخکې ځي یو سړی په دې خفه دی چې ما ته ولې د پیغمبر دا خبره نه رایادیږي ما ته ولې د الله دا خبره نه رایادیږي وړکی ماشوم دی او موږ سره هیڅ غم نشي په دې موږ خفه یو چې یاره سهار چې زه دې کار لاړ شم دا کار زما د لاسونو نه اخر ولې نه کیږي دا غبې مقصد او بیا ویم یو بل ته یاره چې چل لوی د لاسونو نه مې کار نه کیږي او ښه راته وایي دا کار یادو خو اوس هېر شوی داسې خفه دی ولې ځکه د سره د دې دنیا قدر دی د سره د دې پیسو قدر دی مخکې به وایي ما درې زره ګټلې درې زره یاله اوس وګوره وایي زه زر یاله نشم ګټلې غم دی ورسره چې زه ولې کته راغلم دغه شان چې چا کې جذبه د دین د زده کولو او د یادولو نو هغه په دې خفه کیږي او غمجنه کیږي چې ولې د الله د دین زما په دې ذهن کې نه کیږي اخر څه چل دی او الله چا سره ظلم خو نه کوي کنه الله چا سره ظلم کوي ظلم نه کوي نو خپل ځان ته وګوره چې ولې تا ته د دین نه یادیږي نو دا ډېرې ښایسته دعاګانې خبره مې دا کوله که دا تاسو یاد یې کوي او ازده یې کوي او ځان پرې پوه کوي نو ډېرې فایدمنې دعاګانې دي پنځمه دعا یې راوړې ده ربنا اتمم لنا نورنا اے ربا زمنگا پورا وساتی یا پورا کی منگ لر رنا زمنگا واغفر لنا و بخنو کی منگت دا دعا کسما تیرشوی درس کیم بیان کرده ہو ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا پورا کی رنا زمنگا بیان شیو کم وقت دا ویلے کی گی پولیس سیرات مانی چی کلم مومنان تیری گی بارک اللہ فی نو دا عامم ته ویلی شي یا الله ماته رڼا یې پوره کړه رڼا داسې رڼا د ایمان رڼا د قرآن رڼا د هدایت واغفر لنا او موږ ته بښنه وکړه انک علی کل شی قدیر ته په هر شي باندې قادر شپږمه دعا رب اغفر لی ولوالدی دا دیسې پورې دعا ده او هسې دا آیت پوره راوړی دی دا آیت چې دی سورة نوح کې دی اتشتم نمبر آیت دی رب اغفر لي ولوالدي سمر خيست دعاء او سمر لنده ده كانو بده ده ها سده سدعاء ده ما كدام تاستبي اخوك ولي ويوتك رب اغفر لي ولوالدي اي رب زما بخنو كي ماتا ومور وبلار زماتا او شي ده الله قبولك او تيو بخلي وستا بلاري مو بخو وستا موري سيكن بينا لگي ورخا سيكن رب اغفر لي ولوالدي او زيادة زيادة يو سيكن با پيو لگي دا سمر دعا گاني چه نن ماو خوي گنا ديزي پوري دا تا سونا توتل چه وائي دا کمی چه ديزي پوري ما تو خوي چه توتل وائي او خب زير زبر سر وائي نو پینزه منتا بزر وائي خد جوختي جوختي چه وائي پا سوچ سر و پا فکر سر پینزه منتا بزر وائي نستاغ فیسبوک دو گھنٹے و صدور گھنٹے چو تا پروت جاگے نہ داخل ہے آلتا دی پیسے مولا گولی عزتم کی دی جخ پل خراب کی ایمان بم کی دی جخ خراب کی نظر دیم خراب کو بدن دیم خراب کو تعلقات دیم خراب شو تا سا فائدہ اکڑا او فائدہ پا نسبت دا نقصان لگا دا دل تا نقصان شدی او ستا نولا گی دو سبحان اللہ دا جنت اللہ منگ لا پا معمولی خبر باندی را کئی او منگ کوشش نکو او دا جہنم گورے پا پیسو باندی علی او دی اسی جنت تنسی لیکن اس تدہ دعا گانی ویتا تا جنت ملاوی گی سو روپی بھی لگی سمرا وقت لگی پیسو نہیں لگی یعنی پیزے منٹ سی شہر دو منٹ سی شہر تا تا بھی جنت ملاوی گی دا اللہ رضا ملاوی یو سڑے فحاشی گوری پیسی لگئی بدن لگئی وخور کئی نظر خراب پئی صحت خراب پئی تعلقات خراب پئی دیر طول تاوانون دا خو پریر دا والد تاوانون آخرت کی جہنم دا ہر سدے کئی خوچی صرف دید اللہ دا نافرمانیو کی جہنم تیم غالے خو دیر خدا کار کول او تاوان بکی سمرت اوز دا کارو گر معمولی کار دے او اس پیم نلگی او شیطان منگ تگران کڑے دے رب اغفر لي
ولوالدي او شي استاد بار دعاء نه کنه چا بار بکراله مور بار بار مراله او دغه بار کی مخ کی خبر شي لاندې لیکلي دی دا دعاء نوح علی السلام کړي و دا ډیره خستی دعاګانې دی ولې خستی دي ځکه چې یعنی صرف دا کافی ده چې الله را نقل کړي دی په قران کې او چې بیرته دا پته ولګي چې دا د پیغمبرانو په جبر راغلي دعا ده او د نیکانو خلکو لکه دا نوح علیه السلام دا دعا غوښتي وای الله وي ما وبخه او زما مور پلار وبخه وما دعا یې راوړي د مدقه د ګناهونو د بخنې دپاره سورة الاعراف کې ده آیت نمبر 150 انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا اے الله ته زموږ مددګاري نو بخنه وکه موږ ته ورحم وکه په موږ باندې وانت خیر الغافرین او ته غوره بخونکی دیسې پورې دعا ده مخکې ایت ورسره پوره کړی دی که ته ورسره دا مخکې دعا ووایې په دې کوم څه حرج نشتی واکتب لنا فی هذه الدنیا حسنه وفی الاخره اے الله موږ له په دنیا کې هم ښه ژوند راکړه او په آخرت کې هم ښایسته ژوند راکړه خو د ګناهونو د بخنې دپاره د قولنې آیت ته 155 انت ولینا يا الله تزمنك مددگاري تزمنك مولاي تزمنك إلهي فاغفر لنا نمنك تبخنوك وارحمنا أو منك بني رحمك وأنت خير الغافرين أو تغور بهنك أتم دعاء راوريلا سورة القصص كده شبار السم نمبر آيات دا دعاء دا موسى عليه السلام ده موسى عليه السلام دا دعاء واختواه ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي دير خيست دعاة أو دير لند دعاة أو دير سبق إذا لنا غفتي شويتي ربي إني ظلمت نفسي إي رب زما يقينا ما ظلم كده دخبل زانسرا فاغفر لي نما تبخنوك إقرار دا الله بمخكي دا ديتي ما ظلم كده أو جزيد الله بمخكي ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي يا الله ما زان سر ظلم كده نما تبخنه كا دا دعاء موسى عليه السلام دا الله نغوخت له وسورة القصص كي الله رنقل كده آيات نمبر 14 كي نهما دعاء راوري دا سورة البقرة كده سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير دا مؤمنان وشان ده شدوي داوي سمعنا واطعنا واورد منغا وتابداري وكرا منغا ده ده مؤمن شان لك سات مخي موي كنا چه مؤمنان سرب اوريدو ولا ندي مؤمنان سرب اوريدو ولا ندي كنا موي كجو سرده سنا ستات اوري بس ودي زمان كار ختم شو ها اوريدونا بات سدي عمل كول ده وده گراند ده عمل ده اوريدونا گراند اوريدا ساند اوریدو خو ډېره اوري عمل پې لږ خلک کوي مؤمنان چې کله دوی ته د الله او د الله د پیغمبر خبره وشي نو دوی وایي سمعنا و اطعنا موږ واورېده او موږ په عمل وکړو موږ یې تابیداري کوو غفرانک ربنا ای ربه زمونږه موږ ستا بخنه غواړو غفرانک ربنا بخنه غواړو موږه ای ربه تانا وإليك المصير أو خاص تا طرف ته زمونږ را ګرځېدل دي نو څومره اسانه دعا ده که نه ګرانه ده اسانه ده دلته د دې مزدورو دپاره چې کم عربي تاسو یې زده کړي ده او کم ټکي مې زده کړي دي چې د هغې نه به دا ګران نه وي دا خو قرآن دی دا سړي ته ډېر په اسانه یادېږي او بل دا دین دی دې سره یو دیني جذبه مې دي سره یو دیني شوق وي خو چې له چا ورسره وي نو دې ډول ډېر اسان دي ګران کار نه دي ښه بیا د هغې نه به دې بل قسم دعا راوړی وي د ظالمانو نه د نجات دپاره دعا د ظالمانو نه د نجات دپاره دعا لیکن یو سړی داسې ځي کې ګیر شوی دی چې په هغه باندې هلته ظلم کېږي یو کلي کې یو ملک کې یو علاقه کې نو سورة النساء کې الله دا دعا را نقل کړې ده کمزورو خلکو پنځه اویا نمبر آیت کې ده ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها ای ربه زمونږه وباسه موږ د دې کلي نه چې ظالمان دي اوسیدونکي د دې او دا دعا چا غوښتلې وه
لكن زوري خلق سوكو سوم جي توستي هادي ها ها ما كيكي كم زوري مسلمان مبارك الله فيك ما كيكي كم زوري مسلمان چی شاید پاتی شیو مسلمانانو تی هجرتو کو دا کمو چی وسر سیدو اگوی هجرتو کو کمزوری سشو پاتی شو سلاری نمون دا وسی نو ناغوی با دا دعا گانی اللہ نگوختیو دا پریادو نبیکو ربنا اخرجنا من هذه القرية اے رب زمنگا اوبا سمنگ دی کلینا الظالم اہلوها اگا کلی چی ظالمان دی وسیدون کی داگی وجعل لنا من لدنك وليا او وغرز او زمنگ د پاره د خپل طرفنه یو دوست شکر له پیدا کا وجعل لنا من لدنك نصيرا او وغرز او منګ لره د خپل طرفنه یو امدادي یعنی منګ له دوست پیدا کا او منګ له پدې خلکو کې مرسته کوونکی پیدا کا چې ستا په توفیق سره زمنګ مرسته وکي او منګ د دې ظالمانو د دې ظلم نه وباسي دا دعاء الله نقل كريت سورة القصص كم يو دعاشتي او دا دعاء موسى عليه السلام غختريت الا چه كلا موسى عليه السلام دلاسة يو قبطي مرشو وقال تيسر او بيا فرعونيان طول دا موسى عليه السلام پلتون کی گرزیدو چه ده کم زکی ده چه بدلتی والو او اغا لار چرتا مدين ته نو اغا دا دعاء غختلي ورب نجني من القوم الظالمين اي رب زمان ده ظالم قوم نمال خلاصه راكا ثم خيست دعات رب نجني من القوم الظالمين اي رب زمان ما تخلاصه راكا ده ظالماننا ده ظالماننا مي بچك ده ظالماننا مي وسط ده غير نبا دراولي ودمخكينو مسلمانانو دعا ده يو قيمتي دعا ده چه پخانو مسلمانانو غختلي ده بني اسرائيلو چی کلا دا فرعون دا ظلمون بزیاد شو کنا نغوی دا دعا وقتلیو ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین اے رب زمانگا مگر زمانگا فتنة دا پار دا قوم ظالمان یعنی دا ظالمان چی پا منگ بانی کم ظلم کی او منگ کم زوری و اغرب بانی زورور دی منگ دوی دا پار فتنة مگر زمان ونجنا برحمتك من القوم الكافرين او خلاص كمنغا دا قوم دا او خلاص كمنغا بخبل رحم سرا دا كافرانو دا او دا قيمتي دعا دا مخكينو مسلمان دا غين بادي راولي دا مجاهدين دا غلبي او دا ثابت قدمي دا پار دعا مجاهدين چل الله پلار کی جهاد کی او پيولوي امتحان کی ذكر چه دا دین اخوا بلا قربانی نہیں چھے اسڑے اخبر بدن مال او ہر سا قربانی دا اللہ دا پارا منگا اگا پینزہ منٹ او لس منٹ پا جماعت کی نیشو تیرہ والے ارہ تگرائیں او یو پینزہ روپی دا اللہ پلار کی نیشو ورکاول او دین دا ازدکول دا پارا دا دین دا خوراول دا پارا منگ معمولی وقت نیشو ورکاول او یو سڑے کزی کی میدان جہاد تا او دیکی ده ده سر علوته شی دی که ده ده بدن ختمه دی شی چی دی تا قربانی نه نو قربانی بنو رسطا وی ده مجاهدین سم روچت خلق تی گوره گوره سم روچت خلق تی خود دویم ده اللہ مرستی تسی دی محتاج تی او چی اللہ ورسر مرست نکی فتح بوتا ملوش بیا فتح نیشتی ده وحود غزا خود استمالو بازا اولا که مسلمانانو تا فتح ملوشیو او فتح بسکی بدلشو بشکسکی دا غوی دلس دا صحابه کرام دا بازو نکو تاہیوشو کم چی غرط خطری ورکوشو نو چی دیزی که اللہ مغوخت دا چی دوی تا دا شکس ملوشی چی در دوی دا پار درس و عبرت شی او بے اللہ سورت علی عمران کے وطویلی دی این سرکم اللہ فلا غالب لکم کہ اللہ تاو سرم رستو کی نو دی سوک نیستی جی پتاو زور ورش او چی اللہ پریدی نو دی سوک نیستی جی تاو سرم رستو کی نو مجاہدین دا اللہ سمرخ عبادت کون کی دی دی محتاج دی دیتا چی اللہ مرستو کی نو عام مسلمانان چی کم دیتا خو محتاج محتاج دی یو دعا سورت البقر کی دا سورة البقرة
اغه دعاء ده او ده دعاء لا صحابه کرام تخولي ورضوان الله عليهم اجمعين چې د مخکینونو نه کانو خلکو په شان صبر بکوي د دعاګانې بغواړي او به دې کې هغه قصه تاسو معلومه سورې بقره کې شتي د تالوت او د جالوت دغه قصه کې د دعا راغلي د مؤمنانو دا دعا غوښتلې وه دا دومره سخت حالات دي د جهاد ده چې دې تپوس مه کوه دا زړونه چې کې دا مرۍ ته راورسي او ما اوس په منځ کې چې کوم ایتونه وي د سورة الاحزاب په هغې کې هم د غزو احزاب ذکر و الله سبحانه وتعالى دغه غزا يو حال رانا كل كرده وبين كرده بسورة الأحزاب وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر الله صحابة كرام توي ويباغا موقبا نستفسو استرقي كجي وجي شيء أو استفسو زلونة چي داغا مروتر رسيدلو چي لدغ مؤمنان وبشان مؤمناني أو داغوي استرقي بكي كجي وجي كي أو داغوي زلونة مريتر رسي نو دا بسومره لوی سخت دی موږ خو پوس قالین باندې ناسو ګډم لګولي چې دین دغه دی او خو هم زموږ دغه دین دی کوم دین هم خوښ دی پوس قالین والا شیخ صاحب د مال د لګولو براته نه وي د بدن د قربانولو براته نه وي د وخت د ورکولو براته نه وي خو که داسې مختصر لاري یو اجر به ډېر ملاوي پوس قالین پکې الوا پکې او صفتونه پکې زمنګي او بس دغه مخه کړه اوس کې تجزیه او طرف ته چې مال به لګې او بدن به لګې او بچی به قربانې او وخت به ورکې نو دغه کې سره نه وي دغه کې به یوازې پاتې شي نو دا خو په اورېدو کې اسان دي چې صحابه کرامو جهاد وکړ او شو مؤمنانو جهاد وکړ او شو دا چې بالفعل دغه میدان کې سړی کنه اسې چې سړی سوچ کې سړی ته پته وي سومه ګران کار دی سومه ګران کار دی چې تا د خپل سا په دې خپل ورغوي باندې راغستي او ته په میدان کې ګرځي نو هغوی دا دعا غوښتې او دې دعا ته یې ګوره ربنا افرغ علینا صبرا ای ربا زمونږ را توی که په موږ باندې صبر داسې نه دي ویلي چې موږ له صبر راکړه څه یې ویلي دي را توی که یعنې دومره ضرورت یې دی ورته یا الله را ووبه په موږ باندې دا صبر وثبت أقدامنا أو مزبوط كقدمون زمنغا وانصرنا على القوم الكافرين أو مرستوك زمنغا بمقابلة كافرانك دوما دعاء سورة العمران كده دا الله دا بخانو خلقو نيكانو مؤمنانو دعاء دامرا نقل كده ويغوي بجهادونو كده دعاء غوختا ربنا اغفر لنا ذنوبنا اي ربا زمنغا بخنوك منت زمنغ دا قلونو وإسرافنا في أمرنا أو زمان ده زياتي كولو پا كارون زمان كي إنسان ده كم زوره سا زياتي بتي شر نو يا الله زمان ده گناونه وبخا أو زمان زياتي وبخا وثبت أقدامنا أو كلك قدمون زمان وانصرنا على القوم الكافرين أو مددوك زمان ده ومقابلة ده كافرانو كي ده دعاء بخانوني كانوا خلقه مختلط نو بدی به اکتفا وکړو ځکه چې باقي دعاګانې ډېرې دي او دا به پرېږدو روان درس ته نن خو موږ ډېرې دعاګانې وویل کنه څوک شتي چې وایي انا لها شپاړس وي څوک شتي چې وایي ورۍ اولنی ووایه د مصیبتونو د نجات لپاره دعا بس بل څوک په ایمان باندې استقامت دعا څه ده بارک الله فیک دا ځوانان په کاري چې زباني وي ها بل ها د ګناونو عنوان وسره وایي کنه د ګناونو د بخښنې او د الله د رحمت ته حاصلولو لپاره موږ نه دعاګانې ذکر کړې دي په هغه نهو کې اولنۍ ووایه نه دقه ده ربنا ظلمنا انفسنا وش نوي
دا ولني شو دويمة ها ها بارك الله فيك دريمة سلورمة بينزمة ها عثمان سيب ها ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير شفقما ها بارك الله فيك وما ها بل شو ليش تبكي بارك الله فيك تمام آه. بارك الله فيك نهما ها آه. تكم جي اولا يدو عدم بترتيب تاسر كتاب نيش كتاب اتوا بارك الله فيك ها لزالمانونا دنجات تبار دعاء سقو توا دوما دعاء ربي نجني من القوم الظالمين دم مخكنو مسلمانان يو دعاء ويو لك ايه سيش ونجنا هذا مجاهدين ده غلبي ده بار دعاء بارك الله فيك دوما دعاء بارك الله فيك دي اسي دي ده دي نه تاسو طبعا د ازلګي چې موږ څومره تکړه یو دین په مسلو کې کنه چې دا وړي وړي دعاګانې او موږ ته کتاب هم مخې ته پروت یو او به چې کور ته لاړ شو په دې علماو باندې موږ فتوی ولګو په علماو یاره پلانی عالم دنیا پرسته واغه حق پرسته واغه دا دی واغه کافر دی واغه مرتد دی واغه منافق دی واغه دا او دا زمونږه حال دی نو څه پښتانه وي څه میړانده او څه اوبه خړې دي څه موږ ته زمونږه مولیانو دا خوري نه دي او څه موږ هم کوشش نه دی کړی دی د زده کولو ځکه چې زمونږه هغه دین خوښ دی چې داسې شارټ کټ لارې وي زمونږ شارټ کټ لارې ډېرې خوښې چې جنت ته مختصر ورسو چې نه پکې رانه مال ولګي نه بدن ولګي نه وښ ولګي ورسو چېرته جنت ته خو جنت کې هم کم ځي ته فردوس ته فردوس کې کم ځي کې د پیغمبر ګاونډیتوب ته نو لږې معمولي نه وګوره کوسه نه غواړو ډېر څه او د هغې دپاره محنت نه کو نو په دې به اکتفا وکړو انشاءالله قرآني دعاګانو کې یو نشست پاتې شو او دا به په روان درس کې پوره کړو الله سبحانه وتعالی دې موږ له طاقت راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.